سلام ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. ګرانو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس او زموږ تیر درس د غر رسمولو چې موږ رسم کړو، نو راځو نننی درس ته چې لسم لوست او نولسمه پاڼه ده. د رنګ په وسیله د شکل جوړول دي. ګرانو زده کوونکو، دلته زموږ څخه یوه پوښتنه شوې، تاسو په لاندې شکل کې له څه شي سره یعنی په لاندې شکل کې له څه شي سره ورته والی لري، یعنی لاندینی شکل له کوم شکل سره ورته والی لري. ګرانو زده کوونکو، موږ په دې شکل کې د یو پتنګ انځور ګورو، نو زه به نن تاسو ته همداسې یو پتنګ انځور کړم. نو ګرانو زده کوونکو، لومړی به سور رنګ واخلو. دې شکل به رنګ کړو. بیا هم شین رنګ. دا یې هم دې شکل سره دلته هم سترګه نو اوس به څه وکړو، دا ورقه به په دې شکل قات کړو. نو ګرانو زده کوونکو، ورقه په دې شکل سره قاتو. نو راځو ورقه خلاصو، ګورو چې کوم شکل یې اخیستی. ګورو چې د یو پتنګ شکل یې اخیستی. ګرانو زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې څنګه چې ما تاسو یو شکل جوړ کړه، نو تاسو هم خپل کتابچو کې جوړ کړئ او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راولېږئ، تر څو زه هم ووینم چې څه رقم شکل تاسو جوړ کړه. او ګرانو زده کوونکو، زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، تر څو کولی شئ زموږ نوې ویډیوګانې په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.